مننه ملګری ډاکټر حنیف خلیل صاحب چې کومه خبرې وکړې دا هغه د خبرو په رڼا کې که زه خبرې کوم نو هغه خبره ته جوړېږي چې دا به بیا تکراریږي او زه به نیاز ادبي سنګر ته دا خراج پیش کوم چې هغوی دا یو سلسله روانه کړې ده خلک اکثر ما ته وایي چې ته په لیکوال کې مړي یادې زه وایم چې دې ته مړي مه وایه دا مړي نه دي دا ژوندي دي او اکثر موږ دا ګیله کوو په شعرونو کې هم شته چې ژوندی هم تاسې ویشته هم په کاڼو اوس مې سله کولوی د قبر کاڼي خو زه وایم دا خوش قسمتي ده خوشبختي ده چې موږ خپل داسې مشران داسې اتلان په مړونې هم یاد کړو نو دا ډېره لویه خبره ده ځکه چې دا د دوه جهانونو خبره ده چې سړی ژوندي یاران هم ډېري دوستان هم ډېري د یادګارنې خلک هم ډېري ناسته پاسته هم ډېري ملګري هم ډېري خو چې مړ شي نو د هغه بیا څوک ني نو زه وایم چې موږ خپل مشران خپل اتلان او دغه یو سلسله ژوندی پاتې کړو چې هغې په مړونو یاد کړو دا هم زموږ د پښتنو لپاره ډېره لویه خوشبختي ده چې موږ هغې په مړونو یاد کړو دا مرتضی خان شاهین لا دا ډېر زیات لوی حق دی په موږ ټولو باندې ځکه چې هغه د داسې خاورې سره تعلق لري چې هغه خاوره په ادب سیاست صحافت په پښتونولۍ او په هر د پښتو په هر یو صفت باندې مړه ده غني ده او زه به دا وایم چې د خدایي خدمتګار د تحریک هغه اثرات زموږ تر اوسه پورې په دغه ادب کې موجود دي خصوصا په اشنغر په خاوره کې ځکه چې هغې ته یو ژوندی تاریخ پاتې دی هغې په دغه تاریخ باندې عمل کړی دی او ځکه هغې ژوندي دي ځکه ورته موږ مړه نه شو ویلی هغه مړه نه دي زه د هغه زوی ته هم مبارکي ورکوم چې هغه د یو داسې پلار زوی دی چې نن د هغه تربیت برکت دی چې هغه دلته ناست دی او زموږ په ادبي دې دستوره کې د خپل پلار د ژوند او د خپل پلار د هلې ځلې چې کوم دی هغه اوري زه ډېرې خبرې نه کوم خو یو خبره ضرور کوم او هغه دا دی چې لکه داسې پروګرامونه وشي نو د هغې څه ریکارډ پاتې نه شي بس واورېدی شي او د هوا په چپو خور شي ختم شي زه دا خبره کوم لکه څنګه چې ډاکټر حنیف خلیل صاحب دا خبره وکړه چې هغه په کتابونو کې موجود دي خو موږ ورته رسد نشته موږ ورته رسېدلي نه یو نو زه د لیکوال د طرفه تاسو ته د نیاز ادبي سنګر ته صرف دا یو پیشکش کوم چې زما د طرفه د مرتضی خان شاهین او داسې چې نور تاسو څوک هم نوانځئ هغې په موږ ټولو باندې حق دی باید چې هغې موږ په تحریري شکل کې محفوظ کړو نو زه د لیکوال د طرفه تاسو ته دا خواست کوم چې زه د مرتضی خان شاهین دا ټول ژوند جدوجهد دا ټوله مبارزه ادب سیاست او صحافت او چې د هغه په ژوند کې څه اړخونه دي هغه یو اړخ نه دی چې څونه اړخونه دي باید چې هغه موږ محفوظ وساتو او هغه موږ د را روان کول ته وسپارو چې که سبا څوک تیسیس کوي په داسې شخصیت باید چې تیسیس وشي په داسې شخصیت باید چې پی جی ډګري واخیستی شي او زموږ ځوان نسل ته را روان نسل ته دا شخصیت په داسې شکل کې پرېږدو چې هغې ژوندي هغې مړه نه دي ډېره مننه ډېر تشکر